السلام علیکم، زه عثمان خان. تاسو ګورئ عثمان خان افیشل یوټیوب چینل. په نننۍ ویډیو کې به تخیمه چې اوس تاسو ته د کمپیوټر یا د لیپټاپ ضرورت نشته. اوس تاسو په خپل موبایل کې د کمپیوټر په شان یا د لیپټاپ په شان کار کولی شئ. یو اپس زه ښیم چې هغه اپس تاسو انسټال کړئ، نو ستاسو موبایل به ډایرکټ کمپیوټر سایټ ته یا لیپټاپ سایټ ته وړي. بیا په هغه کې تاسو د کمپیوټر په شان یا د لیپټاپ په شان کار کولی. دغه کوم اپس دی په دې ویډیو کې ورته زه ښیم. هغه ویډیو تاسو مکمل وګورئ. د ویډیو کتنه مخکې وړوکی شان د کسر یوټیوب چینل باندې چینل سبسکرایب کړئ پر د داسې نورو انفارمیشن ویډیو کتو لپاره. نو نن د زه یو اپس ښیم، دغه اپس به ډاونلوډ کړئ. تاسو په هغې کې د کمپیوټر په شان یا د لیپټاپ په شان کار کولی شئ. په دې سایټ باندې ګوره د ویډیو تاسو ته ښکاري، دې ته ګوره ښه ده. ما کمپیوټر سایټ ته اړولی. ګوره دغسې کار په تاسو په خپل موبایل کې کولی شئ. دغه اپس څه نوم دی؟ نو کمپیوټر اپس. کمپیوټر اپس به تاسو ډاونلوډ کړئ. د دغه اپس لینک به تاسو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې درکړم. د دې ویډیو د ډسکرپشن نه به دغه اپس تاسو ډاونلوډ کړئ د پلی سټور نه. کمپیوټر اپ اپس ورکړئ پلی سټور باندې. د پلی سټور نه به دغه اپس ډاونلوډ کړئ. په هغه کې بیا تاسو د کمپیوټر په شان او د لیپټاپ په شان کار کولی شئ. ګوره په دې سایټ باندې ګوره ما د ویډیو ته موبایل ما کمپیوټر سایټ ته اړولی. ګوره دې ته ګوره دغه شان به تاسو هم د کمپیوټر او د لیپټاپ په شان کار په دغه اپس کولی شئ. د اپس لینک به تاسو ته دې ویډیو په ډسکرپشن میلاو شي. د یو سهار غوندې ویډیو امید ساتم چې ویډیو به ستاسو خوښ شي. داسې نور ویډیو کتلو لپاره عثمان خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ. خپلو پخپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. الله حافظ.